kitabun kecilungan Rasulullah ya Rasul Islam tidak akan dapat وإذا حصل كان عهد تفاعلي فمعبود رسول الله جعله النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وذات يوم محتاج تكرم رسول النبي صلى الله عليه وسلم نتاخذ الكتابون كي يوم خبر وليس لنا وقالت مشهور ذا النبي أغيث وجه الأحكام الشرعية تتبليغ زبار لكي برابر خبر ده کتاب و سرویو کتاب و سرنی او رسول هغه سوی د احکام شرعیه او د تبلیغ لپاره لګل شوی وي او معروف کتاب او متجدد شمی مولا تا تعریف کړی دی او بیا یو د یو نو بل د بل نو بل د بل نه کوي تاسو شارحین او ډیرو علماء لیکلي او تعریف پیدا کړی رسول کی راشد کتاب متجدد وی ولی دبیو سوی ترازون کوفریتا گمبه خدا دی چه پا قرآن شریف کے اللہ دی اسماعیل علیہ السلام مطالب فرمائے وکان رسول النبی علی کتاب متجدد و سرنو کتاب متجدد نصحیفہ او نور سر کتاب es kitab mau sahiba wa sarano wiyala pernah kita guna wasal pasti udah balik halas kau mau tajasa dewa tahu kitab mau tajasa nabi kitab usai dah selalu dapat au kembali punya pada Rasul tidak belas kita guna wasal pasti Ibrahim alaihissalam نو یو پیغمبر دې بیتکارونه دي یې خپل راغلي دی د ټول نو بیا په هر پیغمبر رسول یو خدای دې تا قید د متجددونو ده اوس ولې دا ورته پاتې چې متجددون شو څه د پلان پاتې نو بیا سوال دا خو یو پیغمبر خدای به کتاب نه لیکي یا خپل کتاب راغلی او یا د بل پیغمبر کتاب ورته میراث کیږي نو هر نبی بیا چې اسماعیل علیه السلام خپل کتاب نه راغلی د پلار پاتې او هغه بنیاد ته ورته رسول وی آدم علیه السلام ته خپل کتاب راغلی خپل صحیفې آدم علیه السلام نه پس ادریس علیه السلام هغه ته خپل صحیفې راغلي هغې ته ولې رسول نه وی د بخاري حدیث دی رسول الله مبارک وکړل حدیث شفاعت وایي هغې کې څه دي هغې کې دا دي چې اذهبوا الى نوح اول رسول في الارض شفاعت وایي اذهبوا راشئ الى نوح آدم علیه السلام وویل نبي علیه السلام نقل کړي آدم علیہ السلام هو لا شيء اذهبوا الى نوح اول رسول بعثه الله لنبي رسول الله البخاري كده لنبي رسول نوح عليه السلام فداخل مخي عيسى عليه السلام دي داخل مخي ادريس عليه السلام دي داخل مخي آدم عليه السلام دي او دي ټول تصحیفې راغلي دي دوی کتاب متجدد نو بیا کتاب داخل ولی نوح علیه السلام لومبی او بل مزیدار اعتراض داخل چې دوی چې کتاب متجدد وي نو د دې کتاب نه مراد بیا رسول کتابونه یا صحیفو سره وي نو رسول کتابونه رسول الله سره وکړه بدا صحیفو سره نو بیا 104 یو سلسلو رسولان پکای حالانکہ دا بخاری روایت کے وہ کمرش جو رسول 310 رسول 310 نو رسولان 310 نو کتابونه 310 لہذا دا تعریف
درست اصل تعریف دار اصل تعریف دار چې رسول هغه ته وایي چې تبلیغ د احکام شرعیه سره سره د یو قوم د مقابلې لپاره راغلی. دوه ډیوټۍ یو دا چې خلکو ته احکام شرعیه رسوي او دویم دا چې قوم به درسره جګړه کوي مقابلې ته ځان تیار ساتي. نو په مقصد نه لومړی د قوم مقابله نوح علیه السلام د هغې نه مخکې هېڅ مقابله د قوم نوح علیه السلام لومړی هغه کسو احکام شرعي شروع کړ په امت ته. د نوح علیه السلام نه مخکې شرعي احکام پېښه تکوینی احکام تدور به صاحب تفسیر کوي. لومړی مقابله د قوم سره د نوح علیه السلام راغلی. بیا جنګ شوي یا نه شوي، بیا یو بل پسې توره ټوپک تماچه وتې یا نه، په مقابله د قوم. نو لماذا رسول خاص شو، نبي عام شو. نبي هغې ته وایي چې لپاره د تبلیغ د احکامو شرعیه ورغلی. برابره خبره ده د قوم مقابله پکې وي او پرې نه او رسول هغه دی د تبلیغ د احکامو شرعیه او د قوم د مقابلې دواړو لپاره راغلي. نو بینهما عموم و خصوص مطلق. نو نوح علیه السلام رسول هم دی، نبي هم دی. دوه معنی غواړي، یو د اجتماع یو د احترام. نبي هم دی، رسول هم دی. د قوم د تبلیغ لپاره هم دی او د قوم د مقابلې لپاره. او آدم علیه السلام شو، عیسی علیه السلام انبیاءو د قوم د تبلیغ لپاره راغلي دي، لیکن مقابله نه شي. آدم علیه السلام نبی شو، رسول نه شو. او نوح علیه السلام نبی هم دی، رسول. خلاصه کړه خبره الى رسول الله. ما وایي چې الف لام عددي راځي، اضافه عددي راځي. رسول الله نه مراد زمان مبارک پیغمبر محمد مصطفى صلی الله علیه وسلم. زور پسې صلی الله علیه وسلم. ورته ته ما ویل ټولې خبرې به دي او بله پیل. اوس دې خبره چې نو کوم نه کې وا چک نه راځي. اوس دلته چک راوځي چې نوح علیه السلام تبلیغ کړی و، مقابله راغلی. دا به راځي دا مو دې خبرې اوس دا به چک راغلیږي. عیسی علیه السلام کله تېر شوي دی، ادریس علیه السلام کله تېر شوي دی، قومونه سیندو هغې دا ضمني خبرې چې دی لکه اوس دا چې راوځي چې دا لس صحیفې په چا چا نازلې وي، نو ضمني خبرې دي که نه؟ دا ضمني خبرې دي. دا ټولې را روانې دي، یو خبره ستا نه پاتې کېږي. ځینې د فقه یو جزیه پاتې کېږي، ځینې د عقایدو یو جزیه پاتې کېږي. د تا په علم کلام کې څه ویلي دي یا د نحوې طرحه پکې راغلي. ولك صبرك والموضوع صلى الله عليه وسلم ولا سيرة القديرة ولا فاعل صلى الله عليه ضمير رسول الله أو سلم صيغة الماضي عطف صلى والصلاة تابعيني رحمة الله. بالنسبة لله رحمة الله إن الله وملائكته يصلون على النبي. الله نسبت رحمت دی وایي فرشتو ته نسبت وشي استغفار، او چې بندګانو ته نسبت وشي مخلوقات فرشتو نه متفق وعده. نو استغفار کې فرق دی، استغفار خاص طرف ته بخښنه دی او دعا عامه ده. استغفار د مولد او اشاره ده. اوس فرشتو صلی الله نسبت الله ته شو. مراتبنا ارسال دا نعمتونو دا رحمتونو او دا برکتونو دی. حتى من سوائم حتى إن الله وملائكته يصلون دلتا جرسه إلى الله ضرور جدا شيء دا ملائكة جدا دی. نو دا سيطا يصلون راغي. نو ما التمانا کرو بجبريكون سارا بعد مانا کرو رحمت دیگر برکت دی. استغفار مختلف برکت دی، دعا مختلف برکت دی. نو دلته متوایي الله څه رحمت الله ډېره د ماضي ده، خو دا دعا ده ولې
صيغه ماضي ده مولانا صاحب خدا جمله دعائيه ده او په دعا کې د ماضي په صيغه تعبیر کیږي لکه انا کوئی غفار الله له فقال خدا وجدا شي وي يغفر الله له الله دې وبخي يغفر الله له وي الله دې وبخي لیکن تحققات صيغه ماضي په دعا کې راځي غفر الله له یعنی ذاتي معنا دا شو چې تاسو څنګه لکه چې الله بخله تاسو څنګه لکه چې الله بخله د تحقق لپاره کله صيغه د مسپرې کې روټي ته مولانا خلکو توجه خرابېږي او په دې ځای کې کاوه خلاصه د کلام دا ده چې صيغه د ماضي کله د مستقبل په ځای استعمالي کې تحقق لکه د قیامت د څومره په قرآن کریم کې ذکر دی نو عموما د چا لپاره استعمال شوی د ماضي وقضي الامر وقضي الامر نو قضي صيغه يقضى لیکن تعبیر فقط قضي سره شوی ونفخ في الصور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون نو صيغه د ماضي ورول شوی بل يوم ينفخ الحاصل ذا صلى يصلي الله عليه ويسلم رحمة نازله او سلامت يالي نازله نصيرة ماضي رخلها تحققان اما نبنى كي يصلي الله والله برحمة نازل كرده وسلم او الله بسلام ويلي معنى درست ده وذا جملة معترضة دعائية لفظا خبرية معنى إنشائية او صيغة ماضي ولا دعاء ومستقبل فالفاظ ماضي يصلي ويسلم صرف كاري انه ذا تحققا فدعاء ذا دعاء صيغة ماضي استعمالي غفر الله له دا وی جمله دعائیه د تیر نو ده دا معنا ورکړي چې الله په رحمت نه ګرځي وسلم او سلامتی په ویل دا معنا جوړه ده دا خدا جمله دعائیه الله دې په رحمت نازل برکت نازل صلی خصوصي انعامات الله نازل دا دعا دا ولې کومه دا معنا الله په قرآن شریف کې حکم کړی دی إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا يمين وسلموا بارما نزل كذا شيء وصلاة مولانا سے حكم الصلاة على النبي سري نفع عمر في يوم في غمار مبارك ما يدرك الشريف ويلواجب واجب فرمانا دفع ولا حكم قرآن ذلك والذي قام الرسول جودة الواجب او بیا إذا رسول الله مبارك نمو آخشتی نمونه اتوال یو ورطمور اکر یو نکا یو دی محمد او بل دی احمد وچی نمو آخشتی کی پا یو مجلس کے نو بیان ضرور شریف ویل واجب وکدانو په مجلس کې مقرر راځي بار راځي نو دې کې د تلقین او د امام طحاوي په منځ کې اختلاف دی دواړه د مخرجین د مسائل فقهیه ترتیب زموږ د فقه مسائل ذکر کوي مطلق هغه مسائل چې اکابرونه کوي او امام طحاوي زموږ د فقه حنفي مسائل منتقل کوي او دواړه په منځ کې کله اختلاف لري نو کرتی وی یونو د رسول الله چې کوم عالم دی علیه الصلاة والسلام ورونکی د یو مجلس کې واغېستلی شي نو دا واجب دی او چې دوباره راځي نو بیا مستحب او امام طحاوي وایي نه وایي که په یو مجلس کې دا نوم بار راځي بیا هم واجب دی امام کرتی وایي چې امر تقاضا د تکرار نه کوي امر منتقل تقاضا د تکرار نه کوي الله سوال سره امر کړی سلیمو سره امر کړی
کړی دی نو د اصول قانون دا د اصول فقه چې امر تقاضا د تکرار تا ته یو ځل خدای پاک حکم وکړه چې دا وکړه بس یو ځل کافي دوباره ضرورت نشته تا ته یې اوبه راوړه نو ما ته به بار بار راړې یو ځل به راړې یو ځل تا ته یې ورشه بهر موټرسایکل درکړه نو بار بار به دې یو ځل به دې یو ځل لیکن امام طحاوي څه وایي وایي بالکل امر تقاضا ته قرار نه کوي او سبب چې مقرر شي بیا مسبب مقرر کړي لکه الله وایي اقیموا الصلاة دا امر بالکل تقاضا ته قرار نه کوي یو ځل مونځ پکار دی او سبب یې وقوع ته وقت دی چې سبب مقرر شي نو امر متوجه شي بیا سبب بیا راغی مسبب بیا امر مقرر شو بیا اقیموا دی نو نفس امر تقاضا د تکرار نه کوي او چې سبب مقرر شي نو بیا به تقاضا د تکرار کوي لکه موټرسایکل لار کې ولاړو دې ځای نه ما ته اودس ښکارېده ما درته ویې ورشه موټرسایکل لرکړه دې لار موټرسایکل لرکړه امر تقاضا د تکرار نه کوي بل طالب راغی موټرسایکل په لار کې ودرېد ما ورته نه دي ویلي دې به دې بل وکړل بل طالب ولې راغی موټرسایکل یې په دغه کې ودراو په لاره کې دی باندې نو امر تقاضا د تکرار نه کوي خو چې سبب مقرر شي نو مسبب مقرر کېږي اقیموا الصلاة امر تقاضا د تکرار نه کوي خو چې سبب یې وخت استعمال په راځي لمونځ کوو دارنګې اتموا الصیام الی اللیل امر تقاضا د تکرار نه کوي خو چې سبب مقرر کړي د رمضان میاشت ده نو دا امر بیا مستمر کېږي ظاهر کې خو د طحاوي خبره لیکن زما پلید لکر خبره درسته او جماهیر هغې ته ترجیح دا چې مجلس یو کې یو مجلس ساعت د مجلس په منزله د ساعت واحد دی ساعت د مجلس په منزله د ساعت واحد دی د ټول مجلس په منزله د یو ساعت راځي چې نوم بار مو واخیستلی شي لکه یو ځل اخیستلی شي او د هغې دلیل سره یو آیت د سجدې د تلاوت چې په یو مجلس کې بار لوستلی کېږي یو آیت نو بالاستفاق یوه سجده لازمېږي ډېر نه اگر چې په سجدو کې سبب مقرر یا اگر چې ما لکم لا تسجدون کې سبب مقرر لیکن ساعات المسجد تجعل كساعة واحدة تسجل في يوم السجدة آية تلاوة المسلمين ساعات تمجد بمنزلة ساعة واحدة محاصر تشو هذا شيء مجلس كده رسول الله صلى الله عليه وسلم نمو غشتريش علام قوي مصدر الشريف واجب لي أمر دي أو بار نمو غشتريش نبيا واجب ندي مستحب لیکن کله پیغمبر مبارک صفت واخیستلی چې نومونه لکه رسول الله نبی الله پیغمبر دا صفتونه دي نو بیا بالاتفاق درود شریف ویل واجب نه دي او مستحب دا خو تاسو ته یو حکم معلوم شو او مولانا موږ د صفاتو سره درود شریف وایو په مقصد د الله رضا او ثواب دي چې حاصل اوس په بلې خبرې ته راشو چې یو سوال د قرآن څخه معنا دوه حکمه کړي یو د درود شریف او بل د سلام نو ټول علما په دې اتفاق لري چې اجماع د اختلاف نشته دا سلام هغه مختص دی او هغه حالت پورې چې رسول الله مبارک مخامخ او درود شریف حکم د نوم سره دلیل په سره د بخاری مسلم ترمذی د ټولو صحاح او روایت ته چې دا آیت نازل شو نو صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وايي چې الله رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی هذا السلام قد عرفناه کلام کوي نه لري مقامات د توحید د توحید السلام علیکم لیکن وراثه الصلاة هذا الصلاة قد عرفناه
فقول لك السلام وما عليكم حاضرين من فنفس الشيء رسول الله مبارك فرمائے قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام يا رسول الله مبارك تقولي الله نظر واجب مجلس أبا أو دار الشريف او کمیلتا او زمون علماء دې کې یو خبره کوي غیبای په اعتبار د لغت په اسمان لا اطلاق پرونو کولی شي په اعتبار د لغت ځکه احمد ته وی ساته ویلې چې بل څه رسول الله مبارک یو صحابي زکات صدقه راوړه نو دعای ورته وکړه په دې الفاظو اللهم صل على آل أبي أوفى وبارك له اللهم صل على آل أبي أوفى الصلاة لغة التأمين لكن نوع له الفرقون أذلك برسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم ونور أنبياء وسلام عليه السلام فكذا لغات باعتبار متناسق تماما السلام عليك يا زيد السلام عليك والسلام عليك عليك السلام صفر عليه السلام ويتنا لو صليت هذا البيت السلام عليه زيد سبع وعليك وعليه السلام عليه السلام لا يقطعون لكن فعلت كموما تبين الله سرطان بردتي عليه السلام وفرشتو ساموي عليه السلام او يو ترتيلا رضي الله عنه هذا فعلت كذا صحابه سلام عليه اگر كذا لفظ باعتبار ذلك لا ترميل جمع لا يتنذبش او رحمه الله يدعامه كانوا أموات مستعملين بطريقة الآن لم يتبعهم يرحمك الله تعالى سبحان بشير يا رب الحمد لله دور تتبعهم يا رب وفي اعتبار اللغات الاستعمال لدور ألفاظ فعال جاية ولألفاظ مخصوصة وسرعة صلى الله عليه أو عليه السلام أو رضي الله تعالى أو رحمه الله بلا تخصيصات كما نور أنبياء وتفصل لا يفرق البدل المحرم وي نور أنبياء وتتبع للنبي بيش أو دارني نور أمة تتبع للنبي بيش صلى الله عليه وعلى النبي صلى الله عليه وعلى آله صلى الله عليه وعلى أصحابه بفوائد إذا كان لفظ صلى الله عليه جواز بإشارة اللهم صل على فلان على فلان وآخر في اعتبار الله والإسلام ولا حاصل من كبار الله sudah membarakkan jalaka alaihi salam ni huwe sudah membarakkan penuh anbiya atau ya Jibril alaihi salam atau ya طبعا بيانو ربي الرحمن او رضي الله عنه كتاب الاسلام اول الصحابه والمرضي الله عنه لما قال شريك الهين رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم بقي صلى سيرة المدينة وسلم سيرة المدينة جملة معترضة شوى أو دعائية شوى وصفت صلى الله عليه وسلم هذه أولا رسول الله لكم مبارك في غمبر ورد وقول الله عز وجل يا وقول الله عز وجل تدي وصواب هذه إلى رسول الله
إلى نبي الله جواب ذلك برسالة الناس الرسول النبي رسول الله ونبي الله فكذا لكن إنسان كيروي هذا إنسان حيوان وكحيوان هو إنسان نمرات هو كان نمرات وكان نبي الله يبين هذا نبي رسولني هو رسول النبي ذيك توعد وقول الله عز وجل وقول الله عز وجل فعد في فهذا باب هذا باب مذكور خبره هذا الفرع وقول ومنقوش ولا بعيد له بعيد إلى كل باب لازم ترجمة الباب ليه بعيد شوى باب لازم باب مدعك وهذا باب لازم نشوف لا ترجمة الباب لمن أقول بعيد بين برك بين دار فكيف عادت تخبر الله فكيف عادت شوف كيف كمان تنويل كيف يبدل مرفوع يا خبر ده مبتدا محذوف له كابتن بمضمونه وغيره مرفوع نقول كيف يبدل ده قلنا هذا مرفوع كيف مرفوع ومحل رفع قوله مرفوع او يا كيف خبر ده مبتدا محذوف له مرفوع وإذا قولهم الطالعة الإسلام أو قول الله عز وجل كيف يوقف توجيهه وكيف مضاف إليه أو مضاف إليه مجروري معطف ومضاف إليه مجروري وقول الله عز وجل بارس إلى المسجد تدعى لنا ألا تدعى مشي الله منذ هذا مصادر لا تدعى كل شيء تفصيل لما جو قبل معناه عز معناه مفهوم تقريبا عز يعز الله ونادر او عز يعز قوي واشتد عز يعزنا عز يعزنا عز يعز الله قوي قوي باعتبار الجسم على الجسم منظم وقراني عز قوي مصدوق تومين شيء وقوي تومين شيء لا تتاوي هكذا نحن بخبر معنا إذا عز قال استعمال كم عز قال استعمال كم لذا بمجرد بقوم عز قال استعمال كم بحور باراني قوي بعلم قبل بجسد के قبل مقام के मुकद्दस ताज़ अल्लाह ने इस्तेमाल तमाम रसूल قبل बशार सब जाने वाला सब मुअज़्ज़ज़ और जल्ला जल्ला يجل جل يجل ضرب ولا بيدشي ضرب والد جلال رفعت دوي ولا زيد يوم أنا شفت عز صور جل الفاظ مراتب جل وشان ترى صفات ترى صفات باعتبار الله سبحانه أما صفات المخلوق تقبل الله كم جملة معترضة عز وجل الله فرزقي جل شانه أكاد إنسان معصب هذا كذا سند عزيز هنا فكم جل بين جنب اعتبار إلى أكبر وارد ليش قبل أن لا تفعل كم جملة معترضة وتشير لمزيدا أو معنى لمزيد معينة له قول الله عز وجل أو الله كتفسير ذات بنور كتاب الكبير ما بسم الله كتاب الإشارة ذات كتاب الإسلام إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد فترجمة الباب دليل ذات القيوم والمحيط إنا أوحينا إليك نوحيك رسالة أوحينا بشر ترغي نوحيك رسالة نوح عليه السلام ونوح في أنبار من بعده وسلم عليه السلام jadi ayat syani nuzul awal jadi munasabah sama kita
Ustaz dia cuma dulu. Telah putih kata dia tadi pasal. Tak terus malah jatuh. Tak ada jatuh maju tak terus tak bersih. Angkat benar tidak ada yang kita benar perlu. Kita sudah Allah dalam nyakat menteri kali. Abu Jalan tertarik kata kata. Bata Umayyah Syekh di Masadir tak kemudian kerja. Di Masadir tak Arab kafiran tak jihad min Allah rajin di beriman oleh Arab. Istilah mana saya berkali baru istilah orang dan tak boleh terbaca boleh awal lebih awal. Lalu kita kata Abu Jahal تدور الرسالة مثال هذا حتى لو نجي بالإيمان ترى خط الأقوال تكن ندرس خدنا بمقبل في بريشة بلاس كذي ولا أو بوجا orang mengatakan tadi ini tidak benar iman berolah. Negara sedari khatmi atau barista semana lagi kalau khat dari orang kewino atau dah khat Jahan dari Jahan Zakri dia Zakri dia tahu lagi tak lewat khat tadi pakai geris dia tak lewat khat tadi Allah ayat hadir Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alaihissalam mana di mana Ismail alaihissalam mana zaman bagi bagaimana hatta berada يوم ما كنت بدعا من الرسل تسلم في غفار ممكن يستهكار كي ساعة ما كانوا في غفارات تسجيبي هذا شيء يبتعب فكاري كي يوصل إلى إليك من كل ناشنا وخلق مداسي كداسي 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 وزندري رضي وفرد السلام لنا رسول داسي كداسي كداسي ويبقى من زندري رضي كتير بارا نمشكك رسول كانوا إلى بارا وليبقى سلسلة جارية बिल्कुल यौना स्नान रावल को बिल्कुल यौना स्नान अगर आप कौमे कलामियन तो जाएगा हर कला सु ओदा से tapi nampak sudah sendiri nampak nanti ada nama kemudian nampak tersebut mengalir dalam modal berbeda nusan ada kita atau kita spesifik enggak karakteristik dan mengalir dalam bagaimana karakteristik lalu alaihissalam menurut pegambaran mereka tuna dasar yang besar Maulana Syekh dan nubuat dan Nabi Manalu atau dan nubuat yang insan tasbih awal dari يوم عيار ذلك لدى حالات ممكن pegambaran mentalak لدى حالات ممكن pegambaran mentalak baru mudah يوم عيار ذلك يوم عيار أو لدى حالات ممكن أنبياء أو هذا في نقطة ممكن تروا أنبياء وسلام ممكن بيربنا مبتدأوا مولدا ممكن بيربنا أمنا وسلام ممكن بيربنا نصار كتابنا غير بلدنا نصار كتابنا غير بلدنا ممكن أنبياء بمقابلة قوم صلى الله عليه مخي أنبياء أما شوال يستقبلوا لكوري شهر على الكلام لكوري قرانا لكوري تدين لكوري مخي أنبياء مازي تأثار نوا تدمان مخي أنبياء لكم سدعوات بالكرة لكم بالمقابلة أو للتوحيد تباري ذرا تسكيت عقيدة رأسي خاصة تلك بيانا والدقاء Allah ulama ada sendiri akan apa terima juga sendiri bersama ada terlihat alim munazarah kalau kita sekarang satu dari zaman asal dan kita belum berarti kita jadi najibu ulama ke belum berarti najibu
آیا د ده ماضي د ماشوموالي نه تر د پیغمبرۍ د دعوې پورې څنګه وه او د مخکې څنګه وه دا خبرې پرېږده دا خبرې پرېږده اوسنۍ خبرې کوو چې د دعوت د پیغمبرۍ ورکړې ویې نه کړه مخکې پیغمبرانو باندې د دا وکړه ماضي پرې خرابه وه ماضي پرې د روپرۍ وه ماضي پرې د ښځو سره د جنکو سره د رسوم او د رڼا تېره شوې غټ مجلس کې دا خبرې به کوو رسول الله مبارک هم ګورو مخکې پیغمبرانو سره هم ګورو ماضي ګورو ځکه خو د صفا په غونډۍ رسول الله مبارک چې کله ودرېده نو اعلان کوي نو څه وایي ټولې دنیا ته وایي ټولې دنیا ته یې دا پېښ کړه ټولې دنیا ته چې څومره د مکې خلک وو لبثت فیکم عمرا تاسو کې مې 40 کال څلوېښت کاله تېر کړي دي فکیف وجدتموني زه مسلم دې ته احتساب ټولې دنیا ته وایي څلوېښت کاله کې مسلم منترب ما وقایه وجدناک صادقا یو کس راولوي چې ستا دا چل کړو دا چل کړو زما ملګري مې کړي چیرې دې راته ضروري دا چل دې کړی دی تجارت کې دا خیانت کړی دا عادت دی دا دې کړی دا دې کړی پورې کار روبه ته مې دا محمد دوی وکړي لماذا تكونوا مرتكبين كيف وجدتم المسلم منذري ضرورت صادقا لكن دې کې نه کومه راځي چې د تجارت په لیکاو دا چلے پرتو بلې ټو په کالج کې وګورئ کای بلې ټو په کالج کې وګورئ یې سره په یو پیج باندې تاسو ان اوحینا الیک کما اوحینا شانی ورته ګورا ما کوته بالعمل الرسول هغه پیغمبرانو ته دې تاسو ته راغلي باندې آیت شاهین دو اوس برای مولانا ته د دې آیت انتخاب ویل دا وحی متعلق پورې زیات آیتونه په قرآن شریف د دې آیت انتخاب ویل د دې آیت انتخاب یو څه وکړه او دا ورو پورې وایي نو دا ورو څه پورې آیتونه دا ورو څه د لګي تیری بين السطرين التبارك مناسبة من الواحدة آياتنا ولا التبارك آيات المرسلة إلى الله صفات تبقى وإخلاص دي إلى الله صفات تبقى ودست انتخابي ولي وقدرك نور دوحي تيجي وحي ذكر هذا وحي موري آياتنا دي دعوة الانتخاب دبرة مرسول آيات وبيان دوحي ذكر الاستقامة والمقصود بالإسلام ذكر ذكر أنبياء واحد إشارة ذكر الاستقامة تبارك الله مناسبة واحد ذلك ويشو وذكر مناسبة واحد وذكر مشتكنا تبارك الله فيه بلا واحد فقط مناسبة واحد وواحد هو الإسلام ذكر المقصود بالإسلام جو دراسته بذلك تشبيه لنوح عليه السلام نوح عليه السلام نمثل به في القرآن آدم عليه السلام شيس عليه السلام إدريس عليه السلام شبه بعض الحضارات وي إدريس پیغمبر نو قرآن حضارت جي پیغمبر إلياس عليه السلام شبه تو کوئی إدريس إلياس يو پیغمبر نو تو کوئی جدا ليش قرنا آدم عليه السلام ونوح عليه السلام بمثله لس پیڑے یعنی جو پیڑے تقریبا سلطی سوگرہ سکتوفی 90 احتیاط دیلے پیڑے اگر زمانے پیڑے والے لجے پیڑے اگر زمانے پیڑے خودر کا نوح علیہ السلام عمر سو ذکر نو که پیړی د خپل عالم نظر کارو د ځوانو دنیا او که پیړی د هغې زمانې پیړی اقلما پوهېږې که د هغې زمانې پیړی اقلما نو د آدم علیه السلام هم در کارو
نوح عليه السلام ذكر كونوا نجاة نبيا ذكر لك كذا أبزوري خلق ذكر لك تسمي نبيا ذكر فلا تكي ويتوب لا يا آدم عليه السلام ونوح عليه السلام نمانك बाहर के 10 पेड़ منهم من قصصنا إليك ومنهم من لم نقصص عليك منهم من قصصنا عليك بعض ذكر ومنهم من لم نقصص عليك ولد بهم بلندش جولك سليل تقريبا بعد جولك سليل سريع للعبك تقريبا وصل تخصيص له وبالك نظريه دي بس يولا بينهم بينهم ما كيفيات او تفصيل لو هم نقوم بالمقابله غير نقوم بالمقابله لا يمكن ما كيف رسول نو انبياء نو رسول देखिए वो कलाम को हाँ तब से समझे पाले कि ये नूह में रसूल वाले ولد نوح عليه السلام نمخ على الأنبياء وكانوا يوكلين اختلاف في الكتاب تاجي حديث الشفاعة راجي في البخاري كذا إلى نوح المسلمين سمعوا يوضع تشولي في هذه المنطقة لو جوابنا نوح برسول ما كان بيا إنه برسول صار ربنا قام بنا رسول الله بارك الله أمهم بما يقصر طيب ليه ما يصير لأن مشاركة Peygamber mübarekler neden zaman olmuyor böyle durmamda kontrol mutabara Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Aleyhisselam Resulü kadar Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle haler bekleyebilir rapor vermesi zorunda Zalim Nuh Aleyhisselam onun kudret tabakı cevene mana Nasali wakil Rasulullah Mubaraklah Nasali Pakal mahisun rakyat Nusarali Awdarat om Kuleh halak Nusar om halaki Ibrahim Allah salam Rasulullah salam Allah Mumnijat wa Shawanat Jannah wa Akhirat Ma'abud Kul Salam Taib kali Bala wajah salam ala بلا وجه هذا شيخ الهند مولانا محمود حسن رحمه الله عليه ذلك وما تقولي جو تمديد أخوي نوح عليه السلام زمانه قولي زمانه الكفرية زمانه ما شبه سبع التمديد بالآخرة محسبة ذلك جو ما شبه تفعل أمور كأستاذ ربي القرآن أو درس أو الحديث أو كلمات ربي أغذب أمور المعاشرات تجون لما يشوف أنا بجي شابه قدام وانا هذا ما يشوف أنا بجي بيع وسكا أنا بجي دارو بلي تاجورا أنا شابه روري وفا روري نفري أخاشوري سارو أخاشوري ما يشوف Ada masjid jami bersinggah je, bagus bersinggah je, bor bersinggah je, dasuna bersinggah binti. Baru kamu mereka, sampai mampu kawan, jual mampu kawan. Ni ada terus be umur sama asyarat boleh dikiki, rahan sahan jual kawan, tajun tertidur tadi. Kalau cekal biar روح القلوب ده اللي بيجي لو بيعمل طموح لمعاشرات زي ولكن الورداس يا مستلم علموا صبيانكم الصلاة وهم أبناء الصلاة واضربوهم عليها وهم أبناء عشر روح وكتاب بعد شو مكمل تعليم ولا وكوصات وإذا الدنيا أمور في جدله وتعليم والقواو فشرط النمني مسؤول الضرورة
ونراك نخلع ونترك من يفجر بوجوه واسع ضربه جوزه وكرموسه تصديقه نقلا كذا زمانا نوح عليه السلام ده زمانه پوری معلومه وا نو ځکه الک تصدیقي دا زمانه د سکونیت هر پیغمبر په دې زمانه کې امور د معاشرت او الله چې آدم علیه السلام ته ښودلي دي نو د معاشرت امور وعلم آدم الاسماء او چې راټولې کړو معاشرت امور نو که به څنګه کوي غنم به څنګه روانوي جامه به څنګه جوړوي کوټه به ځان څنګه جوړوي هغې ته هېڅ پته نه وه نو خبر حابیل چې حابیل مړ کړ ویله چا نه ورته چې څه ورسره وکړه نو شی کوي فبعث الله غرابا يبحث في الارض اغرب قال لا وتشاء ضروري صح حاصل سري نوح عليه السلام ده زمانه كل زمانه ده سوا ده طفولية وسوا انه امور ده معاشرت خودلك انجينير خودلك زراعت خودلك جامع جوړول خودلك جامع مستل جوړ خودلك او د نوح علیه السلام زمانه سره زمانه باندې ده چلو نستر هو تشرایع شروع شو تشرایع کونه مګره سبیره ورته کار کوي نو ځکه تاسیس نوح او چې د نوح علیه السلام اوس به زه مختصر سم ده ډېر مختصر کوم اوس به څه إذا أنا مخفي كبيران أنبياء ومقابلة لك مقابلة وهذا هذا كيف لا لو تبع كذا تمام كيف لا دين خبر دين خبر في هذا مقابلة لا مليان لخلق تدور دين أو تجارة تجارة كبيرة في مخفي كبير أنا نوري موټر یې دی دا کوي کورې بلډینګ جوړوي او چې څومره بلډینګونه جوړې دي ولا مبارکي ده ورته ډېر زبردست اختلاف د امام او د قوم ده دا وایي مقصد همدا دی د جوړ کوتا او د جوړ خبرې کولې دا ورته وایي چې منځله به او په کوم خان بابا منځله راغلی که نه سپېرمې نه دي څه بار وباسم او خان بابا چې راشي جومات ته او ورته ولې ناوخته راغلې فبیر راته رجال باس نه پرېږدم خان بابا وایي دا خو راته پلار دی امام مخکل وکړه صلی الله وسلم وکړه مقابله جوړه مقابله کله جوړېږي وایه ورته د دین خبره ده د دین خبره دي او محض د دنیا خبرې والله که مقابله هېڅ حاصل دا چې دا نوح علیه السلام زمانې پورې زمانه د طفولیت وه امور د معاشرت وغیره وغیره د اجازات ټول مخکې شوي نو هېڅ مقابله نه وه د نوح علیه السلام د زمانې سره زمانه بالغه شوه نو څه چارو جوړ کړه مقابله شوه دین را خلاصه به در وویل چې د نوح علیه السلام نه مخکې کوم پیغمبران هغې امور د معاشرت د دنیا تکویني وو او د نوح علیه السلام نه پس داغه نه پس بیا دیني امور شروع شو مقابله شروع کړه رسول الله مبارک د امور دیني او د معاشرت لپاره نه خلاص کړه والنبي من بعده والنبي من قبله اولاد نو یو خبره دا شوه چې نوح اول رسول څه تخصیص وشمیره بهم اشاره څه شوه شابته جوړومبه نوح علیه السلام قوم سره مقابله کړې وه تکلیفات رسېدلي وو تا ته هم تکلیفات رسېږي درېیمه څه خبره شوه درېیم دا چې تسلي ورکوي چې نوح علیه السلام د خپل قوم مقابله له قومونه منه نو غرق شو نو ستا قوم هم غرق کېږي څلورم دا چې نوح علیه السلام سره د الله نصرت راغی ستا سره به هم نصرت کوم پنځم دا چې د نوح علیه السلام رتبې رسول کوم رسول یې خو دا هم یې وویل چې نوح علیه السلام چې هغه د امور معاشرت نو د امور دین یو
يو ديني لپاره او دا غنفت پیغمبرانم نو د امور دینی او لپاره راغلی دی تاسیس إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده نبيين لفظ ذكر شو رسوليين بينهم يوقاس طبقة ومنادوة النبي عام دي الرسول في النبي تقول لشامل شو إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده نقول في رمضان فكرالا أو الرسول نبي رسولان فكرالا ولكذا نقول ذلك ولكثرة نوحه الجراس طويل يلتوي لا جرالان ذلك إنا أوحينا إليك ووحي صبر معنا لغة الاستراحة وإليه كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده كان نزول من بدلة ذكرك دام قولي إذا آية ولروا تبركا أو مناسبة آية غير تبرك هذه ملك واحدة وحي نور آية مجاوزة سيولد وقت منصوص فهو نجري وبيان تخصيص تنوح ولكي تغيب وجوهات من تذكرك يدور جنور له كنور له उस पराज की मौलाना से तर्जमा तौर जो ले अवल के पकाना बरकुल वही रसूलुल्लाह او جزء ثاني وقول الله عز وجل من بعده يا رسول الله فلولا سدما يقول على المعاد وكتاب الآيات أغيك يبعيك إلى ثاني أو نثبت بمحاجة استغارة الآية نسبة الأول إذا ترجمة الباب فكان اسمه جزئي كان مثلين جزئي كان مسألوه جزئي وليه ثلاثة البخاري ومعاوية بفقه البخاري في ذلك دقتنا زمانا تكليو كياتو نكال بحر جزء دعوة ورسوا حديث بدلائي يو جزء دعوة فجزء الدعوة رسوا وحديث ضروري يو بدل يو جزء دليل شيء فالبدل أو كان رسوا حديث الدوار والطار الثالث بمخفة ترجمة الفاكهة ومساعدة أجزائي وهل جزء دعوة إلى الله الجزء دعوة مثبت بي دعوة سيئة مثبت يو جزء دعوة مثبت وجزء دعوة مثبت يقول لك حديث يو حديث يو جزء أو يعلم حديث لازم الاحتمال الذي شرحناه إذا كيف كان الوحي ظانا لا مثبت دعوة أو ذا قول الله عز وجل ظانا لا مثبت دعوة أو يثبت حديث الذي يوم حديث بعد حديث مرة بعد ذلك أو بعد حديث يوم بينما إذا ترجمة الباب في جزء دعوي مثبت بين جزء دليل دعوي ترجمة الباب في جزء دعوي وبين دليل دعوي مثبت بين مثبت بين دليل في حديث دليل بعض كيف كان الوحي لا نتعبد او انا اوحينا اليك لا تتعبد او انما الاعمال حديث اسبوع زي ورسل دلائل حديث هذه يوضع فيه الدليل او الدليل لكن بين الاشياء
بإنتاج كيف كان مكتسب الوحي تعود مثل أو ذا قول الله عز وجل فشان أحاديثه نبي دليل شو بمناسبة الخطبة دليل سيدي أو كدليل دليل تعود كيف مناسبة أنا كقول لك تعود نجمع مناسبتنا فيما بينهم وهم نبي نقصد دليل دي ولكن بمناسبة بين دليل وذا مناسب وكدليل دي وذا مثبت تعود بين مناسبة مثبت وعلى تقريبا لما خبرنا هذا كيف وكان بعض الرب تعود مثبت شوى إنه أوحينا إليك أخيك والبصر الدلالة كيف ياو معناه مسكر كيف تسود الشرف هذا الذي لو من الوزفات البيان يا ترى بيان حال كيف نقول نقول كل واحد مختلف نقول كل واحد إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح واحد مشتاق وكل واحد بكي مشتاق أنت خطوان قمت كيفية تبدأ الوحي كيفية تبدأ الوحي نبات العلماء يرى نوح عليه السلام في وحي رتبه بالأمر وكذا وذا رسول الله مبارك في وحي رتبه بالأمر وكذا نوح عليه السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم في وحي رتبه في وحي رتبه أمر هذا كم خارج من بالأمر كذا ولا كم بقول ليه ولا كم بقول إذا نوح عليه السلام على رسول الله مبارك وحي ذكر وعرف مطابقة لنا الإعداد تجمع الوقت قاسي أغلق مطلق وحي نذب كثير كيف تبرك الوحيد مطلق وحي ما بيجي مطلق وحي من غير نبي والمداخل ما يستمر إلى تستعد لقرأ وقت الصلاة من كلا ملك كيف هوي ومورات سنة هذا بيد كيف هوي مورات سنة كيف قبل كل واحد هوي ومورات اليوازي بعد أنا بكتب يدي ماذا تبي يجي ماذا تبي يمينك يا رجل لو ماذا تبي تسيك بس دور مسير خبر هذه دور نوري تكتب كيف كان كيف سبب كيف زمان تقولي هذا كيف ولا واحد ذكر كان استوى واحد مكمل أول أخيرا قولي راس كذا فكذا نوح عليه السلام فبيان شنو كلمة دليل السجن تمكن دليل ده مناسبات بمشي أو تمكن دليل بمشي أغسال أذاك كيف العظمة تظهر يدري ذلك عظمة واحد رسول الله ذكر واحد العزيز الشان وليه عظمة واحد باعتبار عظمة المحال إليه أو محال إليه المسؤول المبارك في عمر العظيم في عمر المسلم كيف يو عظمته صوت عظمته لكن عظمة واحد إشارته لك عظمة واحد باعتبار عظمة محال إليه في رسول الله مبارك عظيم أو عظمة واحد إشارته واحد ورب أقبل وواحد تقول في منقرات برسول الله وبلا خبر بما كيف الأخبار اختلاف الأقوال الذي أغلق اختلاف العلماء الذي أغلق اختلاف الدلائل الذي اختلاف الروايات الذي أغلق فأصدري خبر الشيء خبر مناسبة شو دليل شو ذكر شو لك ترجمة الفاظ في كيفية تبرك الوحي أو تنتج مطلق وحيدا وفرق الولدين نرجو الجواب بين مثل المناسبة جابتي هذا إذا كيف كان فرق
وحي القرآن منتصفا أداء كل حالات وحي القرآن هذا ليش كلام لازم يقول ربنا الله تبارك وتعالى ده مناسبة له دليل और देश से भी ये पराजी का आत्मा का और दिन आत्मा का वाले जो दे दे के रखे वे देखा आत्मा का वाले कैसे का आत्मा का मुहाज दे ये नंबर वाली और वो के नंबर तस्वीर देना हाल अखीर नंबर हमारी रेवन के वुदू वाहिद ذكر सही मुनासिबत वाले हाल देखा तभी अमल का वाहिद هذا البين جدا وميجو سنة مناسبة تمشي أو البين مسوي دار البين دليل الدروبية الغالية عظمة سواء في ذلك بنفع نور أنبياء التشكيل أو كيفية كل واحد متفقون واحد مرادة دليل سنة ظاهرة هذا البين جدا وميجو سنة مناسبة أو البين جدا وميجو دي كيف نواقع من بعده كل ذكر الصورة ترجم الكفار مترجم به عنوان تمام معنون به دعوة تمام كذا ترجمة الكفار أو وجد تصميم التبعيد أو رسو حتى سنة سربا ولا نسيب دلائل ذلك بهذا حد السنة يوصل ضروري خبري رسل جسمه يوم منغا أحوال درابيان ومخارج من درابيان أحوال غير كم ذكر توجيه يوم ذاك يدرون درابيان سنات وضروري مبلا حامل ذكر تو إذا صوت التأكيد بالتفصيل أو دون المكير وكذا مبلا حامل من كذا ضعيف سبب الحديث هذا بخاري رابيان رسل إلا يوصورا بأني ببعيك علماء كلام كيف لما مخالف الاتخاذ دي انظر علماء كلام كيف أيوة تشبير قدرين الناس أجل شوية بأن ذلك الرابيان وصحالات الدروسة تلك يبدي حاجيك يسمع الرجال لك نذبع المختصر والتبعيما وضربوت الإسم إسلام وضربون فيه محفظين بأحوال الرابيان أو حال السنة نغيوم نغيوم ممكن مبحث في شرح الفاضل شرح هذا ممكن خبر مناسبة حديث الجنة الفاضل ممكن خبر مسائل المستنبطين غير مسائل الذين أمروا ممكن خبر من زمان يعني يقول الحديث أو ضمن يوفر خبر بين أربعة اعتراضات في حديث ذلك اعتراض إذا من الإمام الشافعي رحمه الله عليه من الاختلاف أو ضمن بلا خبر في حديث شاني إذا حديث تكرر شاذ سوف أوريه لو أخذ أكثر ما هو لو أحوالنا أحيانا وذي ننسب الحديث بيان بموضوع أحوال الرواة في إذا حديث كم كاملين أي مشهور لعزيز لفريده والغرامات بكيدة منه ذيك من اعتراض محاكم بعد أيوة اعتراض قيوم تطبيق أغلب قيد دولي خبرين في معاك لما شرح الحديث لما شيء مسائل مستقبلة سرون ذلك اعتراضون ذاقي جوابه في ذلك شأن ورود الحديث فكما شرح الحديث حديث الشأن ومناسبة الحديث تسمى في الطاقة وخير الصفات إن شاء الله نكتب بأسنا فلذلك